بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو لیدونکو، د تشریح سایې د لړۍ په 10م درس کې غواړو دا ځل پر څو ګوني مستطیلي چارټونو باندې کار وکړو چې په تیر درس کې مو سمپل بار چارټ ولوستی مطالعه کړه او دا ځل به موږ ملټیپل بار چارټ مطالعه کړو. فرق د سمپل او ملټیپل په دې ځای کې دی چې په سمپل کې فقط یو کیټګوري موږ را اخیستله پر ایکس محور باندې مو ایښوله او دلته موږ کولی سو چې مور دین وان تر یو چې کله اضافه سي موږ کولی سو چې پر ایکس اکسس باندې قرار ورکړو. نو دا زموږ څو ګوني مستطیلي چارټ جوړیږي. د مثال په توګه که چیرې تاسو ته داسې یو مثال درکول سوی وي د دې څخه ډایګرام چارټ جوړ کړئ چې 3 کلونه یې درکړي یا 2 کلونه یې درکړي چې دا زموږ لپاره یو کیټګوري ده او د هغه ترڅنګ ایریا یې موږ ته په نښه کړې ده او پروډکشن څخه یعنی دوه مور دین وان چې دلته ما اشاره ورته وکړله هغه مور دین وان همدغه نقطه وه. په ون سمپل چارټ کې فقط بار چارټ کې یوازې دا یو خانچه راکول کیږي ولې چونکې دلته مور دین وان راغلی موږ کولی سو دا په څو ګوني مستطیلي چارټ کې رسم کړو. یو یې دغه هاریزنټل شکل دی چې ما وختي تاسو ته یادوري وکړه چې سرچپه دی چې د ایکس اکسس برخه موږ وای ته بیولې ده او د وای فریکونسي مو راوړې ده و ایکس ته چې د نمبرونو په تفکیک سره مو فرق ورکړی دی او په دې ځای کې کلونه په دې سلسله سره لیکو. که چیرې تاسو راولاړېږئ چې وغواړئ خپل کوم شکل چې مروج دی لیکئ نو تاسې د پخوا په څیر باندې دوه جهت رسموي چې یو په هغه کې وای اکسس دی او بل ایکس اکسس دی. تاسو ته معلومه ده چې په دې ځای کې کلونه چې زموږ همیشه کیټګوري کلاس او یا انډیپندنت یا خپلواک متحول به پر ایکس محور باندې راتلی او دوه چونکې قیمتونه راکړي دي 400 300 د دواړو قیمتونو ته په کتلو سره کوچنی و غټ وګوري. غټ 900 دي کوچنی 388 کولی سم زه د سل په تفکیک باندې همداسې مخته ولاړ سم تر بالاخره تر 900 پورې یعنې زما لاست ټارګټ 900 دی. نو که چیرې تاسې 2000 کال وګورئ په دې ځای کې تاسې یو سمبول کاروئ چې د دې دپاره چې څوک په پوه سي. ایریا دپاره مثلا زه کولی سم داسې یو علامه کار کړمه او د پروډکشن دا دې ته به ولیکئ چې دا ایریا ده او چونکې قلم کې داسې راځي او که چیرې پروډکشن ته یې ورکوئ هغه دې خالي وي دا دې وي پروډکشن او دلته چې تاسې اوس رسموئ دا 400 دي تر دغه نقطې پورې دا زموږ اول ایریا رسموو تاسو ته خو دا معلومه چې دا نښاني موږ په نقطو سره و چې په منځ کې نقطې لري داسې یو نښاني ورکړې و چې د بل سره په تفکیک باندې ووسي. د دې دپاره چې په همدغه کال کې موږ پروډکشن وګورو هغه 1555 دی تقریبا مهمه نه ده چې خامخا دې ټچ وي ورسره هیڅ مهمه نه ده کیدلی سي لږ فاصله ولري تر پای پورې د نورو کلونو لپاره په همدغه ترتیب رسم سي هیڅ مشکل نه راځي. دغسې د 2001 کال لپاره کولی سي چې هغه 388 ده تقریبا تر دغه اندازې ده. نو دلته به تاسې د یو کولی سي رسم کړئ دا زموږ ایریا ساحه ده چې په نقطو سره ښودلې ده او که چیرې وګورئ 2001 کې 655 دي همداسې پسې ځئ چونکې تخمیني موږ نیسو تر څو ستاسې لاس پر خط کش باندې اصلا اموخته سي. په دې ترتیب سره تاسې د 2002 کال لپاره هم کولی سئ ستاسې لپاره نوموړی چارټ جوړ سي. تر ټولو مهم چارټ ته باید ټایټل ورکول سي چې یاداشت مو همیشه وي او تر ټولو مهم لاندې ایکس اکسس ته چې کلونه دي
باید په دا ترتیب سره ویشته ورکول سي. دلته مثلا هکتارز دي، نو ته کولی سې هکتارز ولیکې، هکټرز، او قوس خلاصوي زر، تر څو خلکو ته معلوم سي چې دا د څه په تعلق دی. او په دې ځای کې ستا مشخصوالی شته چې ټکي والا یې په څه نامه سره کوم نښانه ده، او دغسې چې بل خالي وي هغه په څه نامه ده. د دې څه وروسته تاسې کولی سئ یو بل باکس هم اضافه کړئ، جزئي کمپوننټ بار چارټ دی. مثلا موږ ته مختلف کیټګوریز په دې ځای کې راکړي دي. تاسې که چیرې ورته وګورئ دلته مختلف کیټګوریز ته، او څلور دي. فرض که په دې سوال کې درې نور کمپوننټس ورسره اضافه سته. پخوا تیر کې دوه وه، دې کې درې دي. درې څه هدف څه دی؟ یو خپله د میل ډاټا ده، د فیمیل ډاټا ده، بل بیا د دې دواړو کمباینیشن دی. هغه کمباینیشن یې مثلا ښودلی دی په بل کالم سره چې دواړې سره چې شي کړي دي، جمع کړي دي. مثلا هغه د بوت باکسز د دواړو جمع ده. عین دستور کې دا هم تاسې کولی سئ، هیڅ مشکل نشته، هغه باکس پر دې ځای دی. تاسې راځئ بیا په هماغه دستور سره ایکس وای رسموئ، چونکې دلته خو سم نه راځي. بیا که تاسې چیرې په کتابچه کې خطکش در سره وي بیا ډېر ښه راتلی شي درته. که زه مازې فقط یو فرض کړم او همداسې نور هم په دغه ترتیب کندهار دی، ډاټا که چیرې تاسو ټوله وګورئ، کوچنی ترین په ټوله ډاټا کې 21 دی، 14 دی، او تر ټولو غټ ترین یې په هغو کې 16 دی. زه کولی شم د 10 په تفکیک باندې همدغسې مخته ولاړ شم، زما چارټ کفایت کوي. دا مهمه نه ده چې دلته څو قیمت ولیکل سي، فقط که چیرې دلته کوچني قیمت راولم چارټ ډېر غټ باید ولیکل سي. که چیرې غټ قیمت راسي چارټ کوچنی کیږي. نو هغه په تاسې پورې اړه لري، کومه خاصه ځانګړې تګلاره او میتود د دې دپاره نشته. که کندهار بوت باکس 16 دی، فرض که همدغه ټوله ساحه ده، دا نیسي لکه د پخوا په شان باندې چې تاسو بیا له مخه در دې چې وریځئ دلته ورکوئ سیټیز، مشخصوالی ورکوئ. دلته نو مثلا فریکوینسي ده، او په دې ځای کې مثلا زه علامې ورکوم چې دی په پوه سي خالي باکس چې دی دا د بوت باکسز په نامه دی. او که چیرې داسې لیکې پکښې کې وې دا دې میل سي، او که چیرې داسې لیکې پکښې کې وې دا دې فیمیل سي. نو اوس تاسې کولی سئ مشخص دلته زه کولی شم په هغه اندازه جوړ کړم، میل 28 دی تر دغه منطقې پورې، چونکې ما میل ویلې وه چې په هغه کې په دې اندازه سره لیکې موجودې دي. او همدارنګه که چیرې راسئ و فیمیل ته تر 22 پورې، او په هغه کې په دې شکل سره. نو په دې ترتیب سره تاسې کولی سئ دا نور هم په لږ توپیر دلته لږ فاصله ورکوئ چې ښه جدا جدا منظم راسي او بالاخره رسم سي. تاسې کولی سئ نمونه دلته وګورئ لکه څرنګه چې جوړ شوی ده. دلته چونکې رنګونه ورکول سوي دي، هلته علامې دي، نښانې دي چې هر څنګه ستاسې خوښه وه په هغه ترتیب یې کولی سئ تاسې جدا کړئ، مشکل نه لري.